نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد نن سره یو اهم موضوع اغا شیر کوما اغا دادا چې د قران مجید یو ټکی دی انا د دې تلفظ د اداګې سره طریقه ده. بل سوال دا چې د دې سره الف لیکل شوی وي او ویل کېږي نه د دې سوال ده. نو ګوره په قران مجید کې ډېر ټکی داسې دی چې الله کې ای سره الف لیکل شوی وي او ویل کېږي نه. پای کې یو انا هم دی. دا انا مونږ تفصیلی بحث کوو چې د انا سره الف لیکل شوی ولې دی او دا ویل کېږي ولې نه. خو د هغې نه مخکې په ذهن کې دا خبره یاد ساتئ چې دا په هغه وخت کې کنه چې کله انا باندې مونږه وقف نه کوو بیا انا سره مونږ الف نه وایو. ښه لکه مثلا زه د قرآن مجید د سورې کافرون تلاوت کوم او بدې کې دا یو آیت دی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولا انا عابد ما عبدتم. غوري دلتا ولا انا امزا زبر ان الف زبرنا انا الف سنشتا مالك نوي ما انا ونوي ولا انا عابد منوي ولا انا عابد نداتك لو وقف نكي اغا وقف بوصلف نواي وجك لو وقف كي انا باندي بي بوصل الف واي ولا انا ما سواست موقف کو موصل الف وی مجھے دا خبر پا ذہن کی وی چی کلا وقف کولی شی بیا با الف ویلی شی چی کلا وقف نشی کولی بیا با الف نشی ویلی. او سرا زودی خبر تا چی انا سا الف لکلی شی ولی دے او دا ویلی کی گولی نا سن تاستو ما مخ کی وی چی منگا دا وقف پا وقف با سا الف وایو چی کلا وقف نکو ولی با سر نوایو. دا وجہ سدا وجہ دادا چې اصل کې د انا په وینا کې تلفظ کې دوه لهجې دي، دوه لغت دي. استاد په ذهن کې به دا خبره راځي چې لغت څه ته وایي. لغت وایي جبې ته، لهجې ته، د یو ټکي د ادایګې هغه طریقې ته. لکه څنګه چې پښتو کې پښتو خو یو ژبه ده کنه، خو د دې د ویلو طریقې بیا جدا جدا دي د مختلف علاقو په لحاظ سره. که تاسو وګورئ یو ځای خلک پښتو یو شانتي وایي، د بل ځای خلک هغه پښتو جو بل شانتي وایي. دا د علاقې چې په مختلف کې علاقې بدلیږي دا شانت هغه لهجې هم بدلیږي. انکه ژبه هغه یوه ده، نو عربی ژبه یوه ژبه ده او د دې لهجې جدا جدا دي د بعضو قبیلو په نسبت سره. نو په انا کې د انا په تلفظ کې دوه لغته جوړې شوې دي، دوه لهجې جوړې شوې دي. یو د قبیله بنو طی او بل انا علاوه چې کوم قبایل دي. قبیله بنو طی انا سره الف وایي انا، او ان الا وجه کم قبیلی اغا انا سره الف نه وای انا وای. دیو جنا علماء کرامو د دې انا په تلفظ کې په وینا کې د غدوان تر کې جائز کړی. اغه داسې علماء کرامو او فرمایل چې کله موږ وقف کوو موږ با انا سره الف وایو چې د قبیله بنو طی کم لغت ته چې اغا باقی پاتې شي. ځکه قران مجید دا په لغتو باندې او لهجو باندې نازل دی. نو انا سره الف ذکر لیکل شوی دی چې دی کې موږ د قبیله بنو طی د لهجې خیال ساتلی دی او وایو ځکه نه چې د نورو قبایلو د لهجې خیال به کې وساتلی شي. تشوه بله وجه چې دا هغه دا ده چې انا سره الف اول لیکل شوی دی ویل کېږي نه. ګورئ چې کوم ملګري هغې د علم د قواعدو د صرف د قواعدو نه خبرې که نه او د نحو د قواعدو نه هغې پوهیږي چې حروف ناسبه څه ته وایي، حروف جازمه څه ته وایي، حروف جارا څه ته وایي. په عربی ژبه کې ډېر حروف دي چې پای کې یو قسم دی حروف ناسبه، یعنی هغه حروف چې هغه کله فعل مضارع باندې داخل شي هغه فعل مضارع له نصب ورکوي، فتحه ورکوي. څلور حروف دي، ان، لن، کی، اذن. دا څلور حروف دي. په دې کې یو ټکی دی ان. ان چې کله فعل مضارع باندې داخل شي بیا دی فعل مضارع نصب ورکی. صحیح شو. اوس که چیرې په دې انا باندې انا سره موږ الف نه وی لیکلی ولا انا عابد ما عبدتم کې کنه انا سره الف نه وی لیکلی شوی، نو بیا چې کله یو سړی وقف کاو په انا باندې بیا به داسې وي ولا ان. د وقف په وخت کې بیا د انا نه ان جوړېدو چې کله سره الف نه، ځکه چې مزه زبر آ نون زبرنا الف سرنی بیا خو نون زبرنا دی کنه متحرک تی نون.
او چې کله متحرک ټکی وي زبري هغه چې کله موږ وقف کوو نه سکون جوړیږي، وقف په وخت کې هغه ساکن کیږي. نو ولا ان بیا به وقف په وخت کې ان ویل کېدو، بیا اوریدونکي ته دا پته نه لګې دا چې د کاري صاحب دا کوم ان چې وي دا هغه انا دی او که دا دا ان ناسبه دی چې کوم فعل مضارع له نصب ورکوي. بیا به اوریدونکي باندې التباس راتو شک براتو چې دا کوم ان دی، دخ کے شک ختمول دو وجنا چی مخاطب تا اوردن کی تا شک پیدا نشی چی دا ان ناسب دے او کا ان ضمیر متکلم دے، انا اصل کے ضمیر متکلم دے. دا یہ شک ختمول دا پارا دل تحلیب لکلے شوی دے چی تکر وقف کے نو علب بہت سروائے چی مخاطب پوہ سی چیتاو دا اغا ضمیر متکلم دے، دا ان ناسب نہ دے. نو دی موجہ دادا پا انا کی چی انا سر علب ذکر لکلے شوی دے چی دا د دې هغه ان ناسبه سره التباس را نشي، ای سره یو شانتی نشي د وقف په حالت کې، خان ځکه هغه هم ان نه او چې کله انا باندې وقف کې باندې هم ان جوړیږي. نو دوه وجه شوي خان، یو وجه دا چې د قبیله بنو طی د لغت خیال ساتلی شوی دی ځکه اوس لیکل شوی دی، او دویم وجه دا چې د ان ناسبه سره د دې التباس را نشي ځکه اوسه لیکل شوی دی. خان نو امید لرم تاسو به زما په تقریر باندې پوه شوي چې انا الف اولی کلی شوی دی وسره او ولی کی ولینا. الله دې مونږ تاسو ته د قران د سوینه توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.